جناب اجتماع راغلی یو تاسو مداخله کینې راي نه زه حیران شوم چې خدای پاک دا له څنګه خلق ته چې دا راغلی دی او دا بسترې راولې دي او په دشت بیابان کې پراته دي او کم چې دا خړلې مړلې ورته چولې دي او چا چې ټیانې ځان ته خوري کړې دي او کروڑپتی عربپتی او ورسره خواته یو غریب مزدور دا ټول یو سب کې پراته دي تاسو دا سیټ دا ویډیو اینې هم نو زه حیران شوم چې خدای پاک دا له کم قسم خلق ته او کم مخلوق ته او د سم مقصد د پاره دا راغلی حیران پدې شوم چې نن سبا کو تاسو ګوره جناب یو معمولی درونو کم روري د پاغې ته هم لالچ راغلی زیات تر کو تاسو ګوره رور وای جناب د خپل روس سره روري زکه ساته چې د میراث نه ختم نه کی داسې کو د پلارو د زوري شتوالي پاغې کې هم لالچ قسم راغلی داسې درونو خیاندو یاران دوستان یو قسم لا لالچ کی قسم راغلی ډیر دوستان داسی چې یو بل سره لالچ ډیر بګی داسی د الحمدلله اخلاص ولهم دي خو سي معاشره درته یادو ما غرض دا چې څومره زیات تر کارونی پاره کې خامخا یو غرض او یو لالچ نو دا خلک چې ما ولیدل ماشاءالله دا بستری پرتی وي او خپل خوري خپل سکی خپل اغوندي نو آیا جناب د دوی سره لالچ ته کونه ځکه چې خپل پیسې لګي خپل بسترا خپل حساب کتاب دی او دا غي باوجود په نور خلکو باندې خرچ کوي نو دا مې ذهن ته دا خبره دا سرات لنه او چون کې اجتماع را لم او چې ومه کتل دا سیټ ته تاسو دا ویډیو ګوره هم دا په لکونه خلک 15 لک 20 لک 25 30 لک خلک راضي او دې محفل ته خپل مال جان وخت او خپل حساب کتاب خرچ کوي نو جناب د دې مقصد څه دی نو دې مقصد دا دی ته تاسو ته خبرو کوم وختي له سره یو مشر میلاو شو او هغه ماتوی موریس په زما شپې تک اله عمر دی او زما اوس سب گزاره او چې زما مون سي شو ازب تاسو یو خبر او کوم په دې کورو جزم کوم د زنانه دی کنه نن خو تاسو کین او مونږ دی کین او زه الله دې ټول سي به سو بخي یقیني کې نه ټول موضوع نه غلطي او عربي دا سي زبان دی ګور انا غمت عليهم انا غمت عليهم ګور انا غمت عليهم الا هغه خلق لاره چې تا په نام کړی دی او انا غمت عليهم صرف پیش او زبر دی اے اللہ دا آگی خلق و لارا چھے ما پہ نام کڑے دی نو کل چھے دی لار کی سڑے رہو زی پتہ اور تو لگی چھے بھائی پا کم سس کی زمان کم زوری دا کم حساب کتاب زمان خد ہے کم حساب کتاب زمان نرے خا خلق و سرانا خپل زندگی احساس پتہ ہو لگی چھے بھائی زمان دا زندگی پس کی تیری گی اے اللہ صرف مقصد دا پار را لے گلے ما او بل دا خبرہ چھے نبی علیہ السلام آخری نبی دے نبی علیہ السلام پس بل نبی رات لو والا ندے نو جناب د انبیاء او دروازه الله جل شانو بند کړی دا کار الله جل شانو دا کار به چلی سوکو انبیاء علیه الصلاۃ والسلام خو چې براتلل هغه به د خپل امت تربیت کو اوس انبیاء علیه الصلاۃ والسلام بند شوی دي نو دا خو نعوذ بالله الله جل شانو دی امت سره زیاته وکړو چې انبیاء علیه الصلاۃ والسلام هغه وجود بند کو نو دا خو د خلک محروم شو نه نه کنتم خیر امه اخرجت للناس الله قران کې فرمایي چې تاسو بهترین امت یې خلق له بنف اور کوي د نیکي حکم بکوي او د بدین به من کول کوي چې موږ د خلق تاسو نه ډیر چا پیری یقیني حیران شوم چې خپل مال جان وخت ارس لګي او نن سبا په دې مادي مهنت کې چې هر یو سیس کې لالچ راغلي د دې لالچ باوجود دوی راغلي د خپل خوري خپل سکی او په دې دشت بیابانو کې پراته دي او دا ګرمه او یخنه ارس ته د ټینګې دي یقیني اسه حیران شوم خبري نو الحمدلله تاسو داخله کې دي ټول دا یو مقصد دی چې بای مرګ را روان دي د مر د مخ کې کوم ژوندګي دا هغه زما اوستا جوړ شي پدې کې به ارق قسم خلق دي اورې پدې کې د معاشره بدترین چې کوم موتا ته یو قسم لاغه کرکا کو موتا او تو درې ګم نه اجړاګان هغه پکښتا پدې کې ګونګیان شتا پدې کې شل شتا پدې کې ړاند شتا پدې کې باباګان شتا پدې کې ځوانان شتا پدې کې ایرپتی کرپتی پراته دي پدې کې غریب نه غریب سړی هم پروت دی او ټول دغه یو سب کې پراته دي او ټول بده خوره باندې پراته دي او یقیني وخت یو کسر ملم شو ما ته وي مولوی سی بوي و داسې سکون را زدل ته میلا او دې چې صدر ته ما نو الحمدلله سمره خلک چې قسم قسم جامه کې د دین خدمت کوي یوازې دا خدمت نه دی الحمدلله نور هم زموږ علما دي زموږ نور ډیر داسې ادارې دي چې هغه الحمدلله دین خدمتونه کوي قسم قسم نقشه کې قسم قسم دا غوې صورتونه ار سبدل دي او الحمدلله الله جل شانه د ټولو نه کار علي نو هغه باندې کې تبلیغ هم ماشاءالله یو کار چې مو ته وځو بیا مو ته پته ولې چې آی بای زموږ د ایمان سمره دي
کم سیس کی غلطی دا کم سیس کی غلطی نشتا دا خپل نقشه براته دا سوخه نو سیدا کې ان شاء الله تاسو ټول ته خواسته جناب چې د مرد مخ کې مخ کې د مرد لپاره تیارې دي دا ټول خلک چې ګیر شپې رګرزي دا ټول صرف د خپل د مرد تیارې کی چې به زر د موته بډړې لګو د غزې کی د غزې کی به اس نه پکاري نو سید ان شاء الله زما تاسو ټول ته دا خواسته چې په کم قسم مهنت تاسو دین اسلام خدمت کوي کوي یوازې دا نه ہر قسم سوک محنت کئی دین اسلام بس محنت پکار دے صحیح انشاءاللہ اللہ مت خوشحال ہو